سپوږمۍ د څوارلسمې د ماښام نه پته لګي، دیدن د نیمې شپې راته د بام نه پته لګي. په ما بلها مین دی د ناکام نه پته لګي، هغې وې تقدس او احترام نه پته لګي. د حسن یې چرچي دي ښکاري د 14 کلنه، یارۍ کې چې یریږي د الزام نه پته لګي. ښکاره په ولس ډز کوي بدماشه بدماشي ده، خاموشه غلامي کوي د قام نه پته لګي. په نیت کې د خلل دی دومره تریخ خو جانان نه دی، رهباره په ظاهره د پیغام نه پته لګي. په نقل سیس چې پوی نه د نرخ پوښتنه وکړه، د اصل سیس په اصل کې د دام نه پته لګي. د خولې په چالاکۍ باندې یقین په سین ورتله دي، صحیح به د یارانو د اقدام نه پته لګي. د خولې په چالاکۍ باندې یقین په سین ورتله دي، صحیح به د یارانو د اقدام نه پته لګي. ساقي بې نیته نیم دی راډک کړی خوښ نه یم، ساقي بې نیته چپ کستا د جام نه پته لګي. د عشق د رنګینو او د جانان د ښکلاګانو، خاکسار ته وخت لیک کې د الهام نه پته لګي. په ما بلها مین دی د ناکام نه پته لګي، هغې وې تقدس او احترام نه پته لګي. په پټه دې هو ناخلي کلیام دې هو څوک ناخلي، زړګیه بې قیمته په نیلام دې هو څوک ناخلي. نن ویل رهبار ته ورته وایه چې هغه وی، د یو جنۍ نامه په خوله مدام دې هو څوک ناخلي. چې نیت یې د ظلمونو د زیاتو وي تر د مرګه، بیا حج له دې هو نځي او احرام دې هو څوک ناخلي. کوي په ملنګ خویو د سلام کې مخکې والی، د بازو بازو خلکو خو سلام دې هو څوک ناخلي. کوي په ملنګ خویو د سلام کې مخکې والی، د بازو بازو خلکو خو سلام دې هو څوک ناخلي. ثواب اړخ د تللو کې د خپو پروا دې نه کوي، ګناه اړخ د تللو کې یو ګام دې هو څوک ناخلي. ثواب اړخ د تللو کې د خپو پروا دې نه کوي، ګناه اړخ د تللو کې یو ګام دې هو څوک ناخلي. وطنه محبت کې خو الزام دې هو څوک ناخلي. خیری دې که آزار د یو وخت هو بې معنی نه دي، سحر دې هو څوک ناخلي او ماښام دې هو څوک ناخلي. ساقي مې غزل واورېدو خندا کې دا ووې، خاکساره چې خاکسار شي نو بیا جام دې هو څوک ناخلي. نن ویل رهبار ته ورته وایه چې هغه وی، د یو جنۍ نامه په خوله مدام دې هو څوک ناخلي. چې خاموش یې د پښتون په قام وجنه خدای خیر، وس سړی شرب نه وغواړه بخنه خدای خیر. یو بوډا له دې لور ورکړله په بنه خدای خیر، پاکولی نشي پوزه په لمنه خدای خیر. غټ ګناه کوم د ظالم نه کوم پوښتنه خدای خیر، د پښتون نه خو دې وویسته سرمنه خدای خیر. ملا جانه زه خو وایمه د زړه نه خدای خیر، تا کې غلا زینام شوې د وطنه خدای خیر. چې خښ چرته کې نه شو بې له غسله زلزله کې، هم بې قبره بې خزو او بې کفنه خدای خیر. غوبلې دی جوړ کړی پښتانه دي یو بل وجني، ته خبرې شر پسه دی شر په ونه خدای خیر. او هوس د مینې نوم شو مینه څه شوه عیاشي شوه، مینه څه وه مینه وسپینه لمنه خدای خیر. رارتاو پې غټ شینکاڼی د اسمانه چرته نشي، هم یې ویشتی دی هم تړي ورله زنه خدای خیر. او بې ننګې بې وفا له دې زړه ورکړلو خاکساره، ودې نه کړه ډېره لویه تېروتنه خدای خیر. یاره ځان د محبت په لار روان که که نه ځه، یاره ومنه کافر زړه مسلمان که که نه ځه. راته وخانده مسکی شه ما جانان که که نه ځه، ته د مینې په ټپه مې یا قربان که که نه ځه. مهرباني چې نن نشي نو کله انقلاب بیرغ ته لاس کا، زه پښتونو دشمنان دې په لړزان که که نه ځه. او پیغور نه وپوهېدمه دا د مینې انتها وه، راته یې وویل که نرې ما د ځان که که نه ځه. او د ضمیر مې ویښ شو راته ناڅاپي ګویا شو، مور دې مړه شوه دا ریال دې خدای اریان که که نه ځه. شاعر نور قلار شه بد تصویر دې بلها وښود، لږ خوالی هم د قام مې ور بیان که که نه ځه.
ساقی که را مینې جنت جوړ کمې کدینا الله جام را ډکوه بهر رندان که کنزا. او د مقطع شعر دی چې خاکسار الله ولاړې د تګلار د یار سکې په خبره نه پوهېږي بن ګریوان که کنزا. راته وخانده مسکی شما جانان که کنزا ته د مینې په ټپه مې یا قربان که کنزا. ځان د دنیا غونده کاپر کمه که سوه کمه ځان د دنیا غوندې کاپر کمه که سوه کمه خدایه چې زړه د ځانه لر کمه که سوه کمه ډېر زبردست چې پې دا ټول کلی خبر کمه که سوه کمه هغې ویل چې دلبر کمه که سوه کمه چې د قام مری پرې کېږي دی خاموشه ناست دی د پښتونخوا نه یې بهر کمه که سوه کمه منم اختر دی خو رقیب د یار دیدن لتلی چې اوس روجه کم که اختر کمه که سوه کمه او زما خو ځان دی خو بمونه د ماکې دي پکې ځان له کور جوړ په پېښور کمه که سوه کمه او مال مو دشمن دی یو سړي خپلو بچو ته ویل چې خرڅ د سیل مې دا دوتر کمه که سوه کمه او یو خوا جنت دی بل دوزخ دی زه ته نفس وایا د ژوند روښانه مازدیګر کمه که سوه کمه او مولا ویل امامتۍ کې هیڅ پیسې نشته دی ځان د دروغو تعویزګر کمه که سوه کمه او واړم په ژبه خو سمیږي په دوی چرته کله سم دې په توره زورور کمه که سوه کمه او غواړم په ژبه خو سمیږي په دوی چرته کله سم دې په توره زورور کمه که سوه کمه او خاکسار ته نه ګوري نفرت کوي د مخ نه یې ډېر چې د خپل تن نه جدا سر کمه که سوه کمه او چې پې دا ټول کلی خبر کمه که سوه کمه هغې ویل چې دلبر کمه که سوه کمه شپېلۍ ورسره شته خو اوس ستار جوړی لګیا دی پازغر او مازدیګر دیدن ته لار جوړی لګیا دی دلبرې عینه کې خپل سینګار جوړی لګیا دی شراب ځوانۍ کې ښه خمار جوړی لګیا دی په سترګو نیغ باڼه قطار قطار جوړی لګیا دی او شونډې سرې کوي ترېنه انار جوړی لګیا دی خوارسوو کې تاوان یې زمرودو کې ډېر وکړو دا ځکه د بارودو کاروبار جوړی لګیا دی جانانه مانه څه شوه رقیب خوب کې مې لیدلی زمړ یمه په قبر مې مزار جوړی لګیا دی او پښتون تاریخ ژوندی کړلو پښتون که صوبیدار شو د ډال وینا یې وکړله تلوار جوړی لګیا دی رهباره ته مې پوهې که چې نیت ته جانان څه دی دا ولې یار نه غیر او غیر نه یار جوړی لګیا دی غزلې ډېرې اوري او غزلې ډېرې لولي ساده سړی د ځان نه ډېر هوښیار جوړی لګیا دی او ډیوه ورته بلیږي او شاعر په سوچ کې ناست دی کتاب قلم راغستی اشعار جوړی لګیا دی او د مقطع شعر دی چې خاکسار چې کله مړ شولو الهام په ابۍ وشو د هورې سره ناست دی ورله هار جوړی لګیا دی مننه خاکسار چې کله مړ شولو الهام په ابۍ وشو د هورې سره ناست دی ورله هار جوړی لګیا دی دلبرې عینه کې خپل سینګار جوړی لګیا دی شراب ځوانۍ کې ښه خمار جوړی لګیا دی په جنګ او بې امنۍ کې د خیبر نه ښایستلی سپوږمۍ تندر نیولې د انور نه ښایستلی پښتون پسې ازار او یا نظر ورپسې شوی لاهور لا ښه ښایسته شو پېښور نه ښایستلی یو هم کلمه وایي او بل هم کلمه وایي په خپلو کې جنګیږي د سنګر نه ښایستلی خزې شوې راته کمې او شستړي په قبرونو سپرلي و بې خبره د اختر نه ښایستلی میدان د انقلاب کې هیڅوک نشته خاموشي ده مولا هم ګډوډ شوی د منبر نه ښایستلی د ځان کړمه نانګاره چې د وینم نه در ګورم یا ستا نه ښایستلی یا څادر نه ښایستلی شپېلۍ په جنګ کې سوي دي منګي پکې مات شوي د غره نه ښایستلی د ګودر نه ښایستلی شپېلۍ په جنګ کې سوي دي منګي پکې مات شوي د غره نه ښایستلی د ګودر نه ښایستلی خاکساره د وطن لیلا ناجوړه شوه بوډۍ شوه دا ځکه ستا د سترګو د نظر نه ښایستلی خاکساره د وطن لیلا ناجوړه شوه بوډۍ شوه دا ځکه ستا د سترګو د نظر نه ښایستلی پښتون پسې ازار او یا نظر ورپسې شوی لاهور لا ښه ښایسته شو
پېښور نه ښایستلی ډېر ښه دی. ډېر.